انکی پخپل پاٹی کے سر زبم دے مولیانو اور سوک داسی پیش کولی شی چی یو وزیر داسی شتا چی اگر دا حکومت نا تنخان ناخلی داسی سوک شتا شاباز شریف بار کی مشہور دا خوزم پی یقین نرازی پر شاباز نرگا طول دروغ جن دی دا لیڈرا صحیح شو او ازا نالم خدا طول دروغ ہوئی داسی سوک شتا چی دا چاپا لیڈرانو کی کم لیڈر تیرشی وی اگر پیسی نی اگستی تنخواہ پتی وقت کسوں نے سختی دا بلو مایو بیانو کو من لیڈرانو تھا من مولیان خبول مولیان زمان مولیان پیسی علی علاقی لیڈران طول مالدار دی کہ غریبانان او دا تنخواہ نے بغیر دیگوی گزارا کی کنا زکر طول مالدار دی ولی تنخواہ لی وی ملک آڑی گڑی دے والا کتا پا کہ اسو میشتی تنخواہ مالا کنا دا اس د اسمبلی دمو چې ګیم اسمبلی دا هغه د یو ورځ خرچه څومره ده تاسو چاته پاتې شته په اسمبلی باندې د یو ورځ څومره روپۍ خرچه راځي سلور سو لک روپۍ څومره سلور سو لک دا د یو ورځ خرچه ده نو سلور سو لک روپۍ چې د یو میاشت ختم وانلی سو یا دا یو کال وانلی زمان دا ملک طول ترزی ختمی و دا سیاسی خلق نختمی دا دای نختمی گیر ختم کما تا حکومت ہوئی و دا سی سارے ملو شی هم زمان پی یقین راشی چی دا زمان خرزا ختمی او من دا یهودیانو دا چنگل او دا پنجی نو باسی قسم پا اللہ زمولا هم پکشن زر روپی وار کوما حالانکہ شل زر روپی زما د یو کال د جماعت تنخواہ دا زما د یو کال د جماعت تنخواہ دیش زر روپی دا یو کال او ما ایم اے تعلیم ہم دے اسے پی ایچ ڈی پڑھاؤ ما میں اس کی بلے نہ بلے خبر رازی ننتا اس تاغا بل بھائی آوائیم لکو مقصدی خبری کو چیز کول پکار دی یوزلوی د بادشاہ په دربار کې وجود دا خبره باندې ریا مخ کې د علمگیر بادشاہ